یو بل صلوات د حسین قدرمنې مور باندې وشي. جیل دروازې کې سره وړونه وکسو سلګې د ډېرې وکمه وڅه خوږ لاسونه وکسمه په وینو سرې مجامې په شمنا وی ازغار کلا دوا کمسور ما د خوږ زړه کې ګیلې ما د خوږ زړه کې ګیلې ورو ورو زیاتېږي خدایا خاورو نرسي خوب ما په خاورو نرسي خاورو نه ډېره زخمي زه شهزادي وم ربا زه شهزادي شولم وړوکی قیدی کابل پدی خرابی کابل پدی خرابی وجوا جوړی کی خدایا مالا لاسو زلوانه ورا ورا درندی کی خدایا ساکینا خوږ زنی خو
कमड़ा वैराबा काबर आबास कंदल मापवाड़ी जनाजे मापवाड़ी जनाजे वीने जाली की खुदाया मादला सो सर्वाने वरावरात्रांदी खुदाया मौत का पान चुगवकी माता का पान चुगवकी उरूरम कैदी दे खुदाया वदमा दपान चुगवकी वमसा रबा या अखी बवाम बियासरी या अखी बवाम बियासरी द्रूर मशारी की खुदाया मादला सो सर्वाने वरावरात्रांदी खुदाया हुसैन फरियाद वकोई वद करबला डिरस्तड़िया हुसैना मतम यानु वड़ा बिबिद से आई खुदाया चू पूरी बदागा जिंदगी कम दिवालों शुरुता नोस्ता स्विलिको शाम वतन दे खराबाद सकीना दे शाम वतन दे खराबाद सकीना दे चूक मन पीशंद चौसरा मशगूल कमा पताड़ुलु लासु की नम दिवालो ता खुदाया या पताड़ुलु लासु की नम दिवाला ता या तिमी वाडू केलास दे पतांदिको जिर जिर गोरी जबरियात वरता दे ख्वाक से जिंदगी कमा जवाड़ा यो जंजीर द्रुंदे की नम पोचम जवाड़ा यो जंजीर द्रुंदे की नम पोचम पुवाडूला सोनी जडीरा जखमी कडो दिवडना खुयान दिवडना माच खोली की जपाकिरा हा बेसगार बस चोपरी जिंदगी कमा کلا کلا مدخ پلا خونایات شی پوڑ مخنی دا سروخ یو لختی کا دا مظلومی درور پکود کی لگا سملما پگلو گلو بیان دیاتی می کما سردار علی کے جان د خرابی دی پکلم بی پورا کلبی کسکام یا
صلوات بر محمد و اهل بیت محمد صلوات. بر محمد و آل محمد صلوات. جمعه شپه د خپلو ګناهانو بخشش دپاره زمنې مولا سحور باندې تعجیل وشي بلند او سره صلوات واستوي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم المولى ونعم النصير ونعم الوكيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة والسلام على أهلها سيما بقية الله الأعظم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صلاة الله. پاکستان مومنین کرام، مجلس منعقد شد جمعه شپه ده دعا شپه ده پروردگار جمع دعا مستجاب و ساله کی مشکلات جمع آسان و ساله کی خدای بیماران و بعد صحت جمع و ساله کی مسافران محفوظ و صدره کی بی اولاد کال دا خوشبور زولاد زنگوی و زنگاله کی کرزو ولا غیب خزانون کرسی عطا و ساله کی یو مومن ده مشکل ده پاک دسمانی مولا مشکل آسان و ساله کی رکارڈونو نمبر طرف و ساله کی بیا دعا کو خدای زمانی مولا سحور بندی تعجیل و کی دا غطول دعانو قبلال دا پارا باسی بلند صلوات دوست. بینک والا با مسئلہ تو سے خدمات کی عرض کاؤں خواہل باتا مقلدین تا ذکر کاؤں چوک سا سستانی او تقلید کی دی آغوی دا پارا دے دا مسئلہ بینک مسئلہ یو پرائیویٹ دے یو سرکاری دے یو نیم سرکاری دے. نیم سرکاری بینک ما سرکاری بینک پشوتا دے. سرکاری بینک و نیم سرکاری یو حکم دے یہ پرائیویٹ بیل حکم دے. اکثر خالق دائی سے بینک گاٹا جائزہ دے و ندے جائزہ سستانی او اسلامی ملکوں کی سورہ بینکو ندی اوی تے اجازات پھر کر رہے دے ستو سے دی کی اکاؤنٹ خود سواش شو دا کومی اکاؤنٹو ندی کرنٹ اکاؤنٹو تے فکس اکاؤنٹو تے سیونگ دا ٹولا کی جائز دی معنی نشتا دے. دا بینک نسکوما گاٹا ملوی کی کاغا سرکاری بینک دے کاغا نیم سرکاری دے کاغا پرائیویٹ بینک دے گاٹا چے دے جائزه ده معنی نشتا. خوشحال ده داغا ده دوا شرطونه ضروری دی. یو دا چه بینک والا تا نشه مجبوره اسمو تا بدور رکاوی تا دغ نیان سارا دغ اراده سارا چه ما پیسی ورکی نشی زی بینکی کی گتا نورا کاغذو که آغا سیا کرویشتا ده خوی تو طرف با شرط و شروط نوی. دا ایوا مسئله دویما مسئله دی که دا ده چه کم سرکاری بینکو ندی نیم سرکاری دی دخی چه کومه گاٹا تو تا ملوشی مثلا یو لاک باندی تو تا سو دیر کی شل زره دیر کی دا طولی عجیب تا نشی چوائی دخ شلو زرو کی بلا زره غریبانو تا ورکائی فقیر دے غریب دے چه غریبانه دے دا خمس را تعلق نلری چه ویچه خمس خبره دے خمس بیل خبره دے یو لاک مثلا سو گاٹا لی شل زره روپے دا شلو زرو کی لا زره روپے بچو تا ورکائی
یغه واجه دا دی چې سرکاري بینک مالک معلوم نه دی، مجهول دی، چونکې دی مالک نشته، معین څوک دی. البته چې کله زماني مولا راشي د هغه حکومت کې بیا دا ټوله شیونه چې سرکاري دي هغه مالک معین دی چې هغه زماني مولا دی. ما داسې چونکې شیایو غیبت امام زمان کې ای بینک مالک مجهول دی، خو سرکاري بینک یا نیم سرکاري، لہذا نیم سرکاری و سرکاری بینک کی چې کومه ګټه ملویږي اب نیمه چوته ورکوي تو دا څه تاسو پوښي. خو پرایویټ بینک کې چې څوره ګټه ملویږي ټوله تو د پاره شه ده جایزه ده معنی نشته. صلوات الله محمد و محمد. البته رهبر والا چې کومه مو مسله پړو کړی دی هغه که پرایویټ وي که سرکاري وي هغه په نږدې مشکل دی. هغه ځکه مشکل دی چې هغه یې چې کله ته بینک کې اکاونټ خلاصوي ته به بینک والا ملموي چې دا بینک والا د ویلې چې ته پیسې وکړې خو هغه بزنس په کوي داسې خو نه کېږي که نه. ته به دا کسې چې بینک والا که چېرې هغه باندې شرعي مضاربه کوي، شریک هم هغه دي مضاربه دي ته ویلی شي چې چا سره ګټه تاوان شریک کي. که چېرې تو ته یقین وي چې بینک والا د ما پیسو باندې سود نه کوي، مضاربه شرعي ده کوي او تا یا مضاربه شرعي بنیاد باندې ورسره دی، بیا ایمانه نشته دی. خو دوم المواله سخته ده ځکه ته ویلې چې رهبر والا کې مشکل شته دی. بیا دین علاوه بینک نه قرضې خستله چو ګوډې ونه خلی چو قرضه ونه خلی څه موږ تاسې څه نه ورته وایو لون نه ورته وایو. لون خسای شي پرایویټ نه معنی نشته سیسته نه وپنې دی، یعنی ته پرایویټ نه لون نشي خسته معنی دی دغه کوي. کسای پرایویټ والا ګاټه تو ته ټوله جایزه ده، سرکاري والا بنی مشه کوي. لون دی برخلاف ده، لون پرایویټ نه نشي خسته ویلې چې لون کې تو نشي کوي پروفیټ ګاټه کټای کنه سود ده دو نشي خسته. اما سرکاري نه خسته شي خو په دې شال باندې چې ته په دا نیت وکړي چې دغه بینک مالک شو کې معلوم نه ده زه دا پیسې سیستاني اوانه خالو ورنافي ورکول کې یا نه دغه یوه هیله شرعي ورته وي دی ولیاره دی سرکاري بینک کې چې ته دغه نیت سره چې شو کې مالک مجهول دی